علي ډیر مهربان، رښتینی او د مور او پلار فرمانبردار هلک و. هغه به هر سهار وختي پاسېده، اودس به یې کوه او د پلار سره به جومات ته د لمانځه لپاره تللو. علي به تل دا دعا کوله، یا الله ما ته ښه اخلاق راکړه. یوه ورځ د کلي خلک بازار ته تللي وو. علي هم د خپلې مور سره بازار ته ولاړ. په لاره کې علي یوه بټوه پیدا کړه چې پکې پیسې وي. مور یې ورته وویلو، زویه دا د چا مال دی، مونږ نشو ساتلی. علي بټوه واخیسته او په لور غزي وویلو، دا د چا بټوه ده؟ لږ وروسته یو بوډا سړی راغی او وویلو، زویه دا زما بټوه ده، ما له لاسه لوړېدلې وه. علي خوشحال شو او بټوه یې ورته ورکړه. بوډا سړی ډیر خوشحال شو او وویلو، زویه ته ډیر رښتینی یې، الله دې خوشحال لره. یو بل وخت علي ولیدل چې د دې ملګري دروغ وایي. هغوی علي ته وویلو، ته هم دروغ وایه، څوک به نه پوهیږي. خو علي وویلو، نه دروغ ګناه دی، الله مونږ ویني. ورو ورو خلک پوه شول چې علي رښتینی هلک دی. هر څوک به پرې باور کوو. ښوونکوني به یې ډیر ستاینه کوله او مور پلار به یې پرې فخر کوو. کله چې علي لوی شو، هغه یو ښه انسان شو. خلکو سره به یې مرسته کوله او تل به یې رښتیا ویل.